فيفريت وان زاسا سي بسابر هوكا خبر خبر زونستر موبايل وڑے وو فل اگزام بزنس کے 90% اکانومی کے 95% کمپیوٹر کے 96% فل میں پاس ہو کو 76% میں ٹول نمبر ہو شو 76 اسی لیے پاس ہو گیا ورنہ قسم سے صحیح فیل ہو جاتا بورڈر کوم سکول کی چیٹنگ نہیں بھی آفا خوان نے کی چیٹنگ کرے زما پٹینت کے زا سے پا بسم اللہ پاشوم نہ پوئی گم سنگا زما اگزام وہ کنا یو خو دا آغا ورز چی زما اگزام وہ کنا دوا ورز پیلے زما یو سیریس کیش ہو زما پکور کے مور میں آپریشن چھو زی سٹیڈی نکڑم چی پا اگزام کے لارم کنا آسی توکلی لارم زی فکر کم چی دای ساينس اگزام از دای ساينس ساينس ریوایز کړم چې اته لوړو فرنچ فایټ کې وکړم دوه پنیشمنت یې نه کی کنا اوکې ساينس چې بیا وای بیا وای زما نوټ دی زما ساينس چې کیسا وکړه پرېږده دې چې پرېږده چټي چټي اغا دی دینی هاو ار یو یا یار یې قسم سے فایټ کې وکړه قسم سے دومره بیا څه وشو Thank you, Rahim Zay Tota Khaim Sabar Kato Mata Pango Puna Akhle. Thank you, AB. Thank you, King of Hearts. Thank you, Vikrant. Thank you, Harun. Thank you, Habibullah. Thank you, Idris. Science Vaya. Tere yaar play kare gulle mata. Mujhe pehle se shak tha ki ye banda mujhe baaton mein laga raha hai. Hai nahi rehta khabar ka wo bhi aise ho. Lordum ka na pe exam ki alta vraz pa agha vraz ki mota pata shuda kho maths exam ye dalta. او شیٹ بیا دمرا حالت میں خراب ہو پا میکس کے ایگزیکٹلی 35 لے کر آئی تھی پاسنگ مارکس 35 وہ خود بازی خوردی خدا یہ دیکھو آپ خود کو اتنا چالاک سمجھ رہی ہو کس طرح باتوں میں بیا سوشو ایش نشو الحمدللہ بیا پاشو زته 10-9 کوم کال کې ویلې ولا کوم کال کې خاتم کړو نو وایم ولې گریڈ 10 په 2006 کې خاتم کړم او ته په کوم کال کې یہ تو بھی سکول سے نکلا ہے 2017 خاتم جس سر وہی چبی آیا میں نے کہا ایگزام دے گا میں نے کہا سب چلے گی بولتے ہاں چلے گی میں نے کہا بس مجھے پھر نہیں دینا ہے بولے چمو شہزدان ہو اچانا چیٹنگ ہو کم اسکول کی ہو سکن ہو بیسا پیدا بیا اسپیک پیپر فیل 9 کے بیا چکل پور خبر شو سو پیپر کے فیل شو ہے مو چی یو پیپر کے جک شو ہے نو ہو گزا مشکل نہ 10 کے ورکوا آ خبر نو چی اسپیک پیپر کے فیل ہے اسپیک بیا چی ٹین روگ لو پو ٹین کی میں ٹول پاس ہو کو دار کم چیٹنگ ہو کے دار کم در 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 نائن اپوس تا شی بیس سنگ تو تا پروموٹ کی پا ٹین کی اٹھی لکا ٹین کی نائن ادوار ایگزام یور رکھا ورکے لکا مو 16 پیپر میں ٹوٹل ورک کرو 16 پیپر قسم سے جائے پاکستانی سکول نہ دا فائدہ ہے زما سکول دے انڈین سکول وہ او پا انڈین سکول کے پا نائنٹ کے دلتا پا بل سکول کے ایتو پیپرز کریکٹ کی ٹیچرز چیئے کانا ایتو سکول ٹیچرز نا گورے تو پیپرز بل سکول ٹیچرز گورے لیکن ٹین چیئے کانا سی بی ایسی نا دا انڈیا تا لور شی تو پیپرز آل تا پا انڈیا کے پیپرز کریکٹ چی میں چیک شی آ خبار سنگا یہ شارجہ نا دبائی نا دعا کا سراغالا ہے وہ بوڑولا ایک زمونا آہ دمورا صاف تو چھ مدد دا سی گوری شراز بیٹا مانچے جی مجھے پتا ہے آپ کے جیب میں بہت پھر رہے ہیں میں نے کہا اچھا بس نکالنا نہیں جیسے نکالو گے میں پکڑ لوں گا میں نے کہا ماں موزہ سے ورتا ہے میں جس اوکے دیکھتے موزہ سے پہلے اوکے دیکھتے مخ مخ نوز دا لاس میں دا سے کھڑو یو سوال میں بولے کلو دعا میں بولے کلو اوڈر شو موچے پریگ دا سی نیچے فل اگزام میں فیل کی بیا میں پرے خود خو بیا مو ٹین ٹول پاس کھڑو
فول می دیتا کړو سبق مخ کې شوق مې وو په ماس کې دوه درې کاله مې گیپ واخست بیا خوان نه کیا ډیم کې هم ټول شوق هغه کرکټ سره وو خو کرکټ کې مخ تنه شوم غزا وو گایز گایز ڈبل ڈبل گایز ڈبل گایز ڈبل گایز ڈبل گایز ڈبل بہت کور نہ کی پڑھائی دے خراب شو ٹھیک ہے ویلکم برو کٹ سی میچ داخل بلے ونے شو یو جی دا سنگا شو خلق لے بنے نے شویتا لے بنے شوی اے اوکے شیراز تازی دای بوس تا کال وک کنا ہاں سال کا جو بوس تا وکم بوس شری دا بوس تا کنا شتا چې زه یې رئیس تا ګورم تا دا تاسو خبره لیوانه شي داسې نه میچ دا لائف رازی بہت لائف نہ دا آغا از موتا نوٹیفیکیشن آغا لے آغا 8 o'clock لائف را آغا لو شاکر لالا میں اسے یخنی بنایا نا کہ میں کیا بولے گا میرا پورا گھر میں آج پرفیوم نے آج یخنی کا سمیل ہے ایسا جو لگ رہا ہے جیسے سارا میں چکن فارم میں